دا چا په تبر که سړي په چاړه نیم کړي او څه په هنر یې لر او بر دا پښتانه نیم کړي یو نیکټایي او بل پتلون ما ته خوند نه راکوي او د بل د لاس لاندې ژوندون ما ته خوند نه لا مې وتلي له مزغو نه دي تمام ظلمونه او تا اسرائیلو په شان وکړه زما په کام ظلمونه زموږ د کور په سوځولو خپل کور آباد کو د پښتنو غرو په زمرودو لاهور آباد په دې خوار مخ قوتونه د جهان مات کړي او هم مې روسان مات کړي هم مې انګریزان مات کړي داسې دی چې نن له کابل نه پېښور او تر نوخار غږېږم نن په واسکټ او په خولۍ او په دستار غږېږم نن د پتمنو پښتنو پښتو او پت ستایمه ننګ او غیرت او شهامت او شرافت ستایمه نن به زه وکړم په ګل ګل افغانستان خبرې او زغملی نشم د دې خاورې په تاوان خبرې که د زور نه یم شور کولی شم ګونګی به نه یم که مې راویښ دغه ویده نه کړه سړی به نه یم که په پښتو پښتون ویلو تعصبګر یاد شم او پرېږده اسلام په نوم غدار او دهشتګر یاد شم خو خپله لار لرم د بل په لاره تللی نشم په اشارو د نورو خلکو ګډېدلی نشم ځکه نه هر یم غوښې سیخه پورې لاس نه لرم زه دا منمه چې مریخه پورې لاس نه لرم په دې کانې یم چې کور کې جوار غنم نه لرم دا هم منمه چې وسله د ایټم بم نه لرم خو ما تل په لوڅو پښو منزل ته خپل مزل کړی دی لکه کابل مې په هر حال په خدای توکل کړی دی ما په دې خوار مخ قوتونه د جهان مات کړي او هم مې روسان مات کړي هم مې انګریزان مات کړي مننه ما په دې خوار مخ قوتونه د جهان مات کړي هم مې روسان مات کړي هم مې انګریزان مات کړي زه په دربار کې مخالف د چا تر څنګ ملنګ یم ما ته کم مه ګوره خوشحال یم ډک له ننګ ملنګ یم خو یو نیکټایي او بل پتلون ما ته خوند نه راکوي او د بل د لاس لاندې ژوندون ما ته خوند نه راکوي او تاریخ ګواه دی چې چا ته ټیټ او پاس نه نیسو موږ که د لوږې مرو خو ګوره چا ته لاس نه نیسو دا چا په تبر که سړي په چاړه نیم کړي او څه په هنر یې لر او بر دا پښتانه نیم کړي ځکه چې ډېرې د واسکټ او له پګړۍ یریږي چې پاچاهي چېرته ونه کړي په نړۍ یریږي خلک سوکان ورکوي د غر د زوره نه دي خبر ولا پښتانه دي ناخبر له زوره نه دي خبر خو خاموشي د سمندر داسې بې زوره نه ده دا پښتنه خو ورکوي بې وروره او بې شوره نه ده یو ملالۍ په یو ټپۍ او غټ لښکر مات کړی او د چای خولې دې ماتې کړي د چای سر مات کړی اوس که بیا یو ملاله ودرې د بولدک باندې او دا خپل بیرغ به درته ودرو په اټک باندې مننه اوس که بیا یو ملاله ودرې د بولدک باندې او دا خپل بیرغ به درته ودرو په اټک باندې خو کوم یو ځل اراده او داسې نیت وکړلو زلمي پرېږده که جینکو مو بغاوت وکړلو ستا به کیسه ژړا نه لاړه شي تر ویره پورې او بیا به دې پښه راټینګه نه شي تر کشمیره پورې لا مې وتلي له مزغو نه دي تمام ظلمونه او تا اسرائیلو په شان وکړه زما په کام ظلمونه څنګه د سوات په ستمونو سترګې پټې کړمه د پښتونخوا په سرو ورونو سترګې پټې کړمه زموږ د کور په سوځولو خپل کور آباد کو د پښتنو غرو په زمرودو لاهور آباد کو نه څنګه چوپ شمه په دې ځای خیل خیل وګڼم لیونی نه یم چې پښتون له ځانه بیل وګڼم زما کابل او که نوخار دی که پېښور دی که ننګرهار دی یو مې ښایست بل مې سنګار دی او انقلابي هلک مې یار دی د کام جنګونه په سر اخلي مړ به شي